خریز زندگی سکو و مزه پیش سکو و مچ تبامی تلوش من خرابیم. زم عجب است هدف سریم. دچار سر سلام بس پس تا کار دی. بنا خبری مکو. بس تا داخل خیالی چرو دیم نیکر پخه. نبیا واده دچی تپار درکو. الو کو بیام پوچیش جم جال بی. سلام علیکم. عجب سره نو ما در تو چه ورسه غلاوه که ورسه با داغه دملا صاحب بانجه سبق شروع که یو شای بوم یزده که او کلیوار بوم نیده سپه عذاب ده دوه کاله کهیش داغه مده که پرداغه رکم شهر اپراته ده یه چه نیده فکره دی ابل خیر با ما بی پداغه خطر پسو واقسی یار عجب ساده سره ابل او راز رانم دلتا زمزمه دی کول تال پا نشاکی دی خار آوا چه وی وست رانم داغه چه پا خوله ناست با ما وست بیا خواه بعد اسفه بارکم بارکم سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم شته دار اتواچ دو سیم نه چا سره کړل د جمه ګولا کا سره ا د زړګي ما ما نه دی شه د زړګي ما ما سره مبارک مس خیر اوسه اوس را باندې وخت کیږي زمه بیا ما شان خبرې سره ما ته خدمت وکم خدمت ته وکم بس خیر اوسه خدمت نساس کنه بیا د خدای په امان دغه سره وتلو ته چیرې روان یې ولا تورې د مزک خو ته راشه واسه سره تر اساس څه پام په بل کور ادا سړي زریم در باندې خبر یې کدي خبر کم یا ولا که خبر یم بیا څه خبره ده ما شان د اسد کوز داده دا څه وای تا په چا ویل دا اوس بر یالي راته ویل ما شان د پاره سودا راوړ او څه نه خبر یا نه ما ته چا ویل زه په شو ولا خبر یم دا دی وستاره تو ویل سما ما ته نو ویل یا نو زما ما ته چا ویل هغه دا کوم خوا خبر شي یار سر خلاص که ستا د ماما لور یې ورکړې ده څه زما د ماما لور تا ته چا وویل او ستا د ماما لور اوس بریالي راته وویل چې د جمعه ګله کا سره دوستي وکړه ماښام به د خیر ورځو څه کار هم ضرور وکی او ما شام سمات نور غلی نه پیاژن چی تللی و زبیات وس ورسم دی پیدا کما او دا گاش ور تا وایما ابل پلا درات ویل د وبوتر مخه گاوی مکاجه او دا گاش ور تو وایل چې درشتیا کوم کو از دا کړیا دا وختي می مرګری و اوس می دوستم سویا
په سړی کې ډیر وسات سينو نه سورځي جوړ سي نو کله کې چاته وایې نو بیا دې ولس خو شالي ضرورت نه وځي فکر وکړه وایې څه خبره ده ما سه مپڅو اشه یار زره تواجه د استاد دوستان د کم ځای دي څوک دي یار در وسه نه دي معلوم خو پلار مې ورغلی دي چې دوستي وسمه بیا به دي خبر کما جيجي مراك بلوزا تبدي تبدي قلبي قلبي لك چی شخته ایت امروز که ولاره دی؟ یا اوز زن بابا جان ولاره سه؟ کنه از پکور کنسی پجه اخته ای؟ زن بابا جان بابا جان از تو ولاره سه امزه که و بکتا تا پکور کنسی سر تو ولاره سه؟ ولاره اگه خواه چی دکار بکی؟ هم تا با مباری تورسی اوتا داده غنو مرفی رکن سمه باش و اشتی چیریه دست دلت سوایه سره سوایم شیانه یا چه سرش که ویدی چه خواب بگی ویدی سوایه سوایم ویدی چه پیه سا خبره ده شرای خواب بجی به نوبولی نیمه جلوی جی پخپل سر ور کرده خسته ناشی بیا با پستانه پر کرده بسیش پستانه میدی که بده خوبه چه خبره ده این بده خوابه چه از خبره ده دمزرگان شدی طول پر ما خانجه به غرون رکی ویلور نسنگ زای ور کرده ده تربوز پری علاک پخواشی یاد کرده اگو خپلی لور ور کرده و داگه دیسو واری جاره ور تره وره ده او تم سر نفسی گرده یا آغم سر نخلاصی اما دایک خونه نده ورکره بس بس تا ده پرده زنو سو تو ویم یو زیه پا بلاوام تو پشتونی رسه که یه چه خبره در تواکم بیا جنگ که یه مایه در بلا که سر نفسی کرده یه بخول کنجی نیوام تا کیره چه ورکره دی بیا فالو دیو شم چه سر آره ده خیر زنو ارزم بلا لطه خبر میسترم تو واسه لاره سه جواله کدیره تر واخه دکنی ولی چی میدن جلی و کرده ساده لاسه میخوشالی و راز و ناکی دنی
عليكم السلام ماما ذاك لا جرا ولا جم قول لك وعليكم السلام خير كريم السيد وعليكم السلام خير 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 سلامات صادق لا جرا ولا جم قول لك كريم السيد وعليكم خير خير سلامات خير خير شيان لي كم قول لك لا جرا ولا جم قول لك شيرة كسر من ميزنا لا جن كسر وجهي كاشي يا سكسر كسرنا نكوي ولا جم قول لك هذا يا آدم أنا يسفلي خداي فدا كارو أختيو نجي نخلصير ولا كبي داكوي سلام الله كاريا رجع خالص سبلا دوستي مثلا كاريا كسر كمالم سوينا بعد راسه كسرنا رباني وكي سنجيا جور الجورة ده كسرنا بعدين كمطاي سكر دوستان سو تاجس كسرنا لا رباني وكي وسط گیدادر ترا غلیم سردا ما دا کار څوک چې کنا سو معلوم چې دا څه مه شکیش ګوسم سره کړل نه دی جوړ را وړی دی نه راځي چې څنګه دې نار باندې وکړل خزنا سره وعده وکړ تا د کلی پر وجود سره زم اروازه د ازما کور ولاته دا کلی شې دې سپې غورنه وکړي کته مت څنګه ځای انجلی ورکړي څنګه دایمه دوسې کړل اسکا په شپوسه سوله خزنا سره دا په شپوسه کړل چې تل ارسه د کلی وجودونه دی هغه سره ورنګ وسپر سکه مې جلاله زیلانه Эй, Дима Голяка, что ты твоем? Может, я по что ты даже зайра своди? Ты можешь вине, сау лор можешь лякал ты про кого лейку. Ты риводю нам рабаники. С этим по вас и Дима Голяка работает с рвоком. Вот он может карту у горы. Под обязай риводю все мозы. Сазава, когда да, цены хабрики. А вот эти рабани, с этим альгоски отцовы. Да, хуми дарбани, как ты, чьи барабри. Да халбу, два авторики, чьи дури уркеды. جوری او تر روانی دی پلو دی او تر روانی دی اخ من نیم توی شما تا پلو دی راو پلان کشه راو پلان کشه راو ده خو میتر بانیت دی و جوره خو باید او تر آیدی کمی ورشیم دوسی ده سرکه ده گروالانی راس خوابا جده چپر مول بانی خلق کندی هم شبایی ستا و دورت سوا الگوست دیت سوا گوره جمع گوله داده شوزو پا خبوری پسی مزه اول تا پا ده خبال گروان کیو گوره ده خدای ظالیم تا اول لکا ولوار پر اغوانی پر مایه خیدی ته پر خپل ګریوان کې وګورې وار سوچ وکړه بیا ماته ووایه بیا ماته لاس ونیس څه شی دا په زور درکړله خدای څه یې دی ما پته نه قدر کوله ستا د بې وسۍ مې یو لک تر پېښولې څه واده شي دی ګوره جمه ګوله ته جذبه کېږه ما دوستي مې درسره کړې ده مننه مې اوس تک موږ لاس هم وینېچې اوس مو لاس باندې چې ولور پیدا کړم ولورم در وړم در کوم او د جوړې وس پیدا کړم جوړم در کوم بس بس درمه ده په نور مې څه سر نه خلاصېږي یو څو عمر وخت کوم کواده کواله چې شری کني بیا لور پلاس نه کو حواله زره روان نه زری دي کوي تاسو سره سره وکاو چې نوري باب لاج شروع کړی ګوره جمعه ګوله ما ته د بیا غیتا خبرې مکو په ولا کې راکړې د ما د وی په نامه ناسو د فوښت می ده هر وخت می ولور در تراولې ته ودو می بس بس په نور می سر نه خلاصېږي خدای وا خبر راز کوم کدي په تینځه میاشت کې ولور راځي خوراته خپل انجری دی بوزه کنی بیا په لاس در کوم لاس یاده دا ځان سم لاس واکې بیا ما ته وګورم چې څنګه ګرځي یاره په ولا کا باندې ورکه جا راځي خبرې کوي زه اسونه کې جان سکه سي چې سوافي وعده دي خیره صدر توام جانې کاش کې وعده ما په لاس وای خدا سبب مې کړی وای روسه ولور به خیر پاته دی سواد راوسه دی ولور نه دی وردا کړی څو ولور پاته دی دونیم لکه وون یو لک نور کړی دی یو نیم لک لا پاته دی وزا یو نیم لک نه پیدا کیږي یار نه که جان د څو د څو بدای کسي دا ولور روخ خلک غر کړه کاش کی جانه یواز ولور وای وردا کړی به وای واده به وای خو نور رواجو غټ مات کړو نن دا جوړه ده دا شریخ دی دا د میواله په سواره وړه ما سامي لا مور اتواله ول لقاش جراغلی او درغه جرا چیر کړله چې د شریخ شپې دی او شی مې ما ورته مور بلای لکواب بلان په وسه ولاکه پرای مور مې تولیازو ادا په سور وړې دا رواج دی د خلک را پرې خان دی اوس ولاکه چې مش سو کو ډیر واجو خو مش غټ مات کړ یار چې واده کړه دا خبرې به منې مرته چې مور وای چې واده در کوم مړه هغه خبره ست ډیر واجو ست ځان کا شي یا مور واده نوم روانه کړو خو دا رواج نه نن سبا دی ته څه چې نه کوي مور سو کو نه ورا ودولای سو نه پریښه ولای سو ځبرم څو کم اوس به زم د چاڅو پیسې پوروم داري واز به مور پراکوم څه شم کړه زچ زور زدل ته برایش پم مسن دندار کړی ګردش پم پورو کچر کړی ده مزر ته ګړې درته بیچارم تا ته جاتا زنه ما ده تماس سم
وقت راغلی و آقا جانم اوس یو ساعت مخه راغلی و وختار یم باقي خو را ډېرې خبرې کولې زه ور پنځه میاشتې وخت در کوم که مو ولور راوړې نجلۍ واده کړي که نه بیا نجلۍ په لاس نه در کوم جوړه ده و نقل دی و کیسه ده و زبرسخت اوله ورځ مې درته وویل آقا جانه چې ولکه ولور ته ایدلی تا ما پښتو ورسره کړې ده دغه پښتو موږ دغه ځای ته راورسولو اوس چې هر څه وایه ورسره منې بیا بله هېڅ لار نه لرو ولا زه زما مسنور سر نه خلاصېږي یو څه روپۍ کور ته کېږي دا مځکه به هم خرڅه کړو یو درې څلور لکه روپۍ هغه کېږي ته م یو خواته ولاړ شه کرار یې څه خواري وکړه راوړه بره به دا ولور ورکړه نجلۍ به جینه واده کړو اوس یو څه ولایم نه شو بده خبره ده څه ووایم آقا جانه خدای خبر چې په دې رقم به موږ دا ولور پوره کوو او بل دا چې دا مځکه خرڅه کړو موږ تاسې به څه شي خورو څه به کوو څه وکړو ته ووایه بله چاره خو نشته دا یو ښه بزګر اوبه یې په شپې شتو راینه کړې دي هغو کوڅه پر سر اخېستې دی دلته راته بیده دی خوبونه کوي جانې څه وکې جانې ته ماته خوبونه کوي خوبونه کوي دل داسې ګري داسې دا یو سم سړی دا یو سم بزګر نه دی ما ته صفه کارو شي کوي څه کوي په مې ودل کړی چې خو هغه ما به یې رسوي چپ خبرې ما کوه سال دې شي تاسو ما کا کو په پرل کړی چې د دسوي په مسرګ مې چرسي و بس په لاسو خبرې ما کوه سال دې شي تاسو محمد کا په خبرې لام دی کی نه نه لا که دا لا په دې ستاب یو شب له اول سي نه کوم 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 نه کو